عشان نموج كم ده كان ده برودكت هانتنج كرايتيريا ده مخصمو زړی باندې کړي او دا ټول سيزونه موږ د کړي اوس دا نوې کرایټيريا چې دا هغه لږ ډیسکس کوو نو تاسو ته به ان شاء الله نور اسانه سي. نو دې چې اول اول چې کوم دي دا یو اس والا موږ دغه کو کرایټيريا اول اول لیکل دي ریوینیو سارټینګ نو. نو چې کله تاسو هغه شیټ ما در کړو چې تاسو به شیټ ورته جوړ کو ایک نمبر چې به ولیکو ریوینیو سارټینګ نو یعنی تاسو به ریوینیو نه سٹارٹ کو دا سې څنګه لکه اوس دا وګوره پریکټیکل تاسو ګوره ور سره صحیح ده. دا یو بیلټ ده بیلټ ما ولیکو امازون ویب سایټ باندې صحیح ده دا ټول بیلټونه دلته رااله اوس دې باندې ز ایکس رے چلو دلته کچرته ته کیورډ نه ولیکې کیورډ دې نه ولیکه او دا بیلډ باندې دې کلیک واغیست نو تا ته به یو پروډکټ راځي او که دلته دې سرچ بار چې کیورډ ولیکو نو تا ته به ټول بیلډونه راځي چې کوم جه چا ڈسکرپشن چې یا ټایټل چې یا هغه چې بیلډ استعمال کړی وي نو امازون اٹومیټیکلی هغه ټول دلته تاسو ته ښکارا کی دا بیلډونه جوړ دي 8000 دي یعنی 8000 سیلنگ کیڑی 8000 قسان ناز دی او غو سر تاسو مقابله ده مخصی چی کم مور یو پرادک کتلے ہو آغی چی 2000 قسانو نو 2000 قسانو سر تاسو مقابله وا ده دی چی 8000 قسان دی ده یو بیلٹ چی تا سیلیکشن کاوے آغی 8000 قسانو سر بتا مقابله بی کمپیٹیٹر دیتا وای کمپیٹیشن دیتا وای د مخچی یو چو کوشن کسانو کړي وي چې د دې چم مطلب څه دی دا مطلب څه چې د خلکو سره تا کمپټیشن دا ته چې راځي 8001 وته چې بل راځي 8002 به یغه یعنی دا 8000 کسان دي د دې چې بخپل پروډکټ رینګ کوي را روي به مخه ته بیره روي چې ته 4850 نمبر چې رہے سي به اولنی پیج ښکارې ایک نه 48 پورې پروډکټ اولنی پیج چې ری نو ته بج دے جی تا جان را رسے پر رینکنگ باندے اور پر دے پروڈکٹ سیلیکشن بدا سے کوئے چی تا پروڈکٹ اول پیج ترا ہو رسی نو آگے مخصی تکنیکس تھی آگا با بیتا سورا سے شیئر کون چی سیلیکشن بیچ رنگ کوئے اس کو مجھے صرف ریسرچ کو چی کم پروڈکٹ بدا سی بھی چی مجھے بے اول پیج ترا رسا ہو لے سو دے دا پارا دا ریسرچ تھا نو بیلٹ مجھے ہولے کو دے باندے مجھے ایکس رے رنگ کو دا نوې کرایټيريا دا د غنن ډیسکس کو او خپل پروګرس به ډیسکس کو بیا به ان شاء الله کما دا سه پروګرام جوړ سی به زه درس به وال تا غب شپ کو لګو که خیر وي نو هغه ز بیا ګوره که پروګرام جوړ د تاسو به خبر کړ دا با دا یو چې کوم نشان دا دا ټوټل پیج راولی وګوره پیج غټ کی او بیا چې دا وې به دا خپل طریقې ترې سي اوس ته وسکه دې جن بهونی سه تا کر سر سټایل بدل سو نشان بدل سو داس به را کش کی ریویو کاونټینګ ته به راواله دا به دلته کلک کې او بل طرف ته به بوج چې دلته سپیس ته ته ملاو سي به به دې طرف ته کې دومره ساده ساده الفاظو باندې ز تاسو ته ځکه شو چې ډیر کسان ساده دي په چا غنه په پېری او ډیر چې کوم پېری هغه د بیلش کې صبر کوي چې د نورو کسانو ته دا فلټر دا به موږ کلیک کو دا سپانسر دلته لیکلی و هغه به هایډ کو دی چې دا سپانسر دا اپلای سپانسر ختم سره اوس به موږ وګورو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او دلته به بیا کرسر بدل سو وګوره بیا به دا سې کش کو دا 10 مشکارا کړه ټاپ 10 دا دی اوس مخسب ټاپ 10 ریوینیو په موږ ډبل کلک کړه وا اوس په موږ ریوینیو ډبل کلک کو نه ځکه چې کرایټيريا موږ ته چوای ریوینیو سارټینګ نو نه بکه موږ نو وکړه نمبر 2 ریویو 3 سیلر هاوینګ لیس دین 400 ریویو ان ٹاپ 10 اوس دلته بدل اسو مخچ به موږ ایوریج اخیستل ایوریج ریویو 1500 اول لس ول به موږ وش مارل او بیا به موږ په 10 تقسیم کړ هغه به موږ ټاپ وا
एवरेज रिव्यू वा उस एवरेज रिव्यू छे भाई 400 दस द्रे कसान टॉप 10 छे चौरासी द्रे हाँ द्रे कसान टॉप 10 छे दस बीच 400 ने कम भी या 400 पूरे भी उस बदाम रोग गुरु रिव्यू जस रिव्यू दा दे रिव्यू काउंट नो दे के मुंगा डबल क्लिक ना दा करे स्टार्टिंग मोने दा करे अवल दोम नंबर बांधे दे चीज दस कस गुरु छे 400 ही भी 400 को दे ची इच्छा नस्ता नो दा क्राइटेरिया मुझे फेल असला कनी दा यो 400 दा द्वम 400 दा द्रेम 400 द्रे कसान 400 वाल दी नो दा ब मुझे पास वा नोरो सर मुझे गरज नस्ता सिर्फ द्रे ब मुकतल चे द्रे 400 दी नो ब्या दा क्राइटेरिया मुझे पास वा बल चसला दादा नंबर तीन रेवेन्यू 5 आउट ऑफ 10 सेलर हैविंग रेवेन्यू मोर देन 7000 यानी पिंज का सान जिदा से भी चाहो घटा 7000 भी या 7000 न दे रही नो दा बदल असल मखसे बा रेवेन्यू मुड़ा वेला छे दोरा रेवेन्यू लसम कस दे घटी आ चोरा माना हो उस वेर असला नो लसम कस दे दो पैसे घटी 5000 का चोरा उस दल तो चवाई 15000 आओ 15000 चला सम कस ब 15000 घटी दल तो चवाई दल तो वही छे कम से कम पिंज का सान दास भी लस वाड़ो छे पिंज का सान छे दास भी छे 7000 मोर देन 7000 इने छे 7000 ना ज्यादा घटी दल तो बोस मुड़ रेसु दा रेवेन्यू दा उस दल तो खुदा ब्लर दा हो दा चोर तो वही दे टूल मसला दा एनी हाउ मत लेटर अंदाजा कीड़ी दा दे 30000 10000 जियो पे रबे ट्राई को का शर्त दा टूल अगसल दा ताला दा दा क्लिक को दा कुकीज दी तो दा बे रिमूव को बेबा डन बेबे रिफ्रेश को दा बोरो नो गोर का शेर दे भैया दग पछि जोड़ से चांस जोड़ से सही से औ द्वम बददी ए दे तब दग बदल को प्रोडक्ट बदल को प्रोडक्ट बोली को पंपस ग्रास अगर बिल्ट रिव्यू डेर ज्यादा वे नो दब मुड़ा कट को दा पंपस ग्रास वाई चे 2000 कंपिटिटिव प्रोडक्ट था इन 2000 का सान दी दो को सर बता मुकाबला भी अच्छा उस दे छे मोर पकम जी बांधे लगे आओ एक नंबर मोक दो नंबर मोक तीन नंबर जे लगे आओ छे पिंज का सादा से मिलाओ से मुस्ता छे 7000 ने ज्यादा आई दा तीन नंबर क्राइटेरिया दा उस बदे छे मुरा गुरु यो खुदा वर्किंग और बांधे देर दा कई ना वक्त आई दा जे बोल्ड सी बेबे क्लिक को तरागा पोर बेकार न कई अगा बल पास वाल मशीन और बांधे लगे आदा चलो दा बोस नो दा नवे क्राइटेरिया लग आसान कड़े दा नो दा सब आसान है जो कई छे अगा जड़ा मो याद अकड़ा उस दा तता आसान है देजी बेलस के मकसद जो चार नंबर से एवरेज प्राइस वाई 11 नवाखला 40 पर दाम आ गए पांच नंबर कंपीटिंग कंपीटिंग प्रोडक्ट नो मोर देन 2000 जे 2000 ना ज्यात नहीं नो लकदा पंपस ग्रास वाल जे पास लिख लियो कना 2000 द आगा कंपीटिंग प्रोडक्ट सही
छे नंबर बांधे सर्च वॉल्यूम, सर्च वॉल्यूम 10,000 से 10,000 भी और 10,000 न कम नहीं। बे अमेज़न एज अ सेलर नो मोर देन 3 इन द टॉप 10 द आगाजाड़ा की सदा चिद्रे वेरी ची नहीं पचे। द ब्रांड डोमिनेंसी बा आगा शेवी नो मोर देन 3 ब्रांड सेलिंग इन टॉप 10 टॉप 10 चे चिद्रे ब्रांडो न भी इनी इनी लसो कसानो चे द्रे वेरी यो वेर ब्रांड रागले आगा यो रागले द्रे जला नो द मुरा फेल असला। गूगल ट्रेंड, गूगल ट्रेंड वही चे द्रे कालो दे पारा 25 न पास भी एबाव 25 अगर लाइन चुकम 25 वाला रगले द कना अगर न पास भी द्रे कालो वाले कम अस कम। ब्या 10 सीजनल दलता वही चे सीजनल नवी दागा जड़ा खबर अदा। ब्या 11 नंबर चे वेट या ओवर साइज चे वेट 2 किलो न ज्यात नहीं आ ओवर साइज नवी دا مخچه نو بچه اوس پچه راغلی دا پرادکت ریٹنگ مخچه او 4.2 نا چه زیادوی او کم نی دا نوی راغلی دا 13 نمبر ویلیو ایڈیشن، ویلیو ایڈیشن دیتا وای چه او پمپس گراس تا دی سر تا گملا ورکه دی سر تا اغا تڑولو وال شای ورکه دی سر بل ڈیکوریشن شای ورکه نو دیتا ایڈیشن وای دا با مورا فیلٹر گو اول دا چه کم دا سپانسر دی دا با او نو اوڑاو کو the hide apply dam da di blur di dam khala che ta tool che da gana che masala na kachara na chalna class time che da se uki zada khula bal lagana 3 number che try uku क्राइटेरिया बदल स्टार्टिंग बन कऊ रिव्यू शे बदल सो चे द्रे कसान चे भी चे 400 रिव्यू भी बिया टिक था नूर मुड़ एवरेज ते न गुर चे एवरेज दे 1500 का चोर रिव्यू रेवेन्यू शे बदल सो पीस कसान दे कम से कम 7000 रुपए पैसे गटी दाम जोड़ दा 4 नंबर 5 नंबर का पीटिक प्रोडक्ट पचे रागा दाने में शे रागा चे 2000 कसानों ने डेर नहीं अगर प्रोडक्ट बांधे यानी खर्चा उलो चे 2000 डेर नहीं अमेजोन आगा द सर्च वॉल्यूम बागा भी बिया च कम दी 8 नंबर ब्रांड आगा दे गूगल ट्रेंड द्रे कलर वाड़े द सीजनल आगा शे द वेट टाइपिक रागा प्रोडक्ट रेटिंग सेम द एडिशन नवे रागा तो दा द्रे चलोर सीजन दी तासु ता उस आसान है जक च आगा जड़ा मोस द कड़े वका ना उस दा सीजन तासु ता आसान दी दे च उस मुड़ा दाव गोर दा 2000 दे देवे च 2000 न ज्यादा नहीं नो दा क्राइटेरिया टिक ता दवाला बैटरी نو دا دلت دا کی ورڈ چې کوم کسان ورکی نو لاندې پروډکټ به ډیر راځي او چې کوم کسانو یو پروډکټ میندک او دلت ټیک پوک نو هغه پروډکټ پیج کولاو سی هغه باندې چې ایکس ری چلاوي به واغه یو یا دوه ته تشکاری به ډیر نشکاری به هغه باندې ته ټاپ 10 بچیر ته ګوره پروډکټ ته سره دوی دا دري contact to amazon and a seller sida cha post lo
نو دا ان شاء الله تاسو د پروډکټ ریسرچ به ختمېږي او بیا به چې کوم دی سورسینګ به شروع کوو. چاینا نه به سامان څرنګه غواړو، کم کم شیزونه به پکارې پچې. هغې نه بعد بیا به لسټنګ کې لسټنګ چې به ټایټل څرنګه لیکې، ډسکرپشن به څرنګه لیکې، بولټ پوینټ به څرنګه لیکې، نو دغه شیزونو دپاره به کی ورډ ریسرچ کوې. او کمپیټیټر به خوښه چې یاره کم یو پروډکټ زه خرڅ کړ دا کښلی ښکاري ماته، کښلوالی به نه ځې، په ریویو او ریټنګ به ځې چې چوره ریویو ده، چوره ریټنګ ده، چوره سیل ده، چوره پیسې ګټي، په هغې باندې به ورځې. سر دا کوم پروډکټ چې دا ایس لګیا سر دا نه مشر ثوای شي کمپاس ګراس دا خو ډیر زیات دا خو ډیر زیات تا ډیر وخت راسه د دې چې کوم د غدي کرایټیری بالکل ټیک ته تر اوسه پورې ټیک ده. ګوګل ټرینډ صحیح ده، نور شیزونه صحیح دي، خو دا اکسپټ کوي نه ځکه چې دا ډیر زیات تا مطلب د سیل دور نسته. ډیکوریشن پیس دور ډیر سیل نه وي، ډیکوریشن یو ایکسترا سړی شی اخلي کنه. او چې کوم ډیلی یوز والی لکه کچن آیټم یا انسان سره تړلی دا ټوت برش یا ټوت پیس یا دا نور نور شیزونه چې کوم انسان وجود سره دا دا ریزر چې ورته وایي دا جیلټ وغیرہ دغه شیزونه سره، نو دا ټول شیزونه ډیر چې کوم یوز کیږي دا سپریز لې یا نور نور دا ځنه نو میک اپ شیزونه سره، نو دا بیا ډیر استعمال راځي. او تر چې یو پروډکټس لیسټینګ سمرایز وي سر 6 مانت 6 مانت خو خامخاوي ځکه چې نوې ای بیا خور سره زور کوي او مخه تیر رسولای کده ډیر غنی کله عمر نه چې عمر زیات سوې دي دا مطلب دا ده چې به د مهنت کړي دا او پروډکټ سټیبل پاتې سوې ده ځکه خو دې تر رسیدلې ده مطلب چې کم نه کم یې 6 مہینه وی 6 مہینه وی آ سر جی دا ټولز کې پلاتینیم نه دا کنه دا غوړم مسله کوي دا پلاتینیم مو دا مونورس پته را دا دا نکن سای کې سره دا ټول یو حساب چلے ری پلاتینیم دا نو بس دغه چې کوم دی دا تاسو غزه پروډکټس او دا مونږ کرایټیریا سره چې کوشن ریویو سرکا یې کاسته پټاکه 30000 ریویو سره نوست بیا پروا نه شته دغه سره ریویو سره پروا ځکه نه ستکه نه چې تا ریټ او تا پروډکټ باندې ډیپند کوي صحیح ده کنه چې تا ریټ شي او پروډکټ دې شي به وتاول خرچي شي هغه سره غوتا مقابله نه ستا دا خو هغه چې کنه هولسیل چې یو آئیٹم 15 کسان خرچای بالکل نو هغه چې بیا د ریویو ته ګوري چې دا چا ول دوس خرچ سی بای باکس ته چاته ورسی نن د چا نمبر ولګی خرچول هغه 50 کسانو چې به مقابله ای بیا چې کم کس ریټ کم وی او ریویو او ریټینګ زیات وی هغه ول به خرچی شي بالکل لکه سر کرایټیریا مطابق نه یې خالی 400 شکم کم وی نه راکبه مطلب زیات یا پروا نه شته سر لگا ہے چې ته دا پمپاس گراس ته ګل ټرینډ اوروې کنه او پاس 5 چې کیم دی کنه هغه یو ګوشه گراف تر والی کنه پاس 5 یار او چې دا غاسه مینولی یار اوروې پاس کړل لکه 5 یار چې سوپ کې لکه 16 نه چې سوپ کو دا در 16 نه به گراف بل رو والی دا اوس اول به دا څه کوي چې دا پاکستان به بدلاوي پاکستان به بیا خپل مارکیټ پلیس ته وال یو ایس تا دې ته باور دا ډېر ضروري باسي سټوډنټان بیا دغه چې کنفیوز نه سی کولای چې دا اوس څه په وصله لای کلر ورته بدل سی هغه یو کس ول کلرونه بدلو چې چې پکړی نو یو بدا شی په وکي یونایټیډ سٹیټ بل به بیا دا شی دا پمپس گراس دلته په دغه ور بالکل دا غدا دا سپیلینګ لکه چې سره خطا دی ولیکو سر پی ا دا پیور لیکه سره جدا زیه
دا اوس راغ وګوره ا سر چې ته دا 12 مہینے 12 مہینے او دال د چکم د کر 5 سال نو د گراف چکم د کنه اوس بدل زینه ته شماره 50 کالو نو د زینه واخله مخ چې 3 کالا دا نور دو کالا ویر کدا ګور د کرسر ور باندې تیر و داسې دا اوس تا کال شي ټیمر شي د زینه کا کاستم شه کاستم شه سره او الته ما ورکا دلته نه خپل اندازه واخله ګور 19 تا کنه شا 1800 اوس نو د زینه ته دلته کرسر باندې ور چیر دا دا ډیټ تا ته پزشکاری د زینه 3 کال 25 نه باو دی نه دی یا دی بس دلته ډیسایډ کوا تیار کا فیس بک میگنیٹ چی بیا سرچ والیوم بھی فار ایگزامپل اوس دا مورا پمپس گراس دلتا لکھا لیا دا اوس دلتا این اے راغلا دا نستا دا اوس موږ لاړو ټولز ته د ایکس رے د ډیشبورډ ته لاړو چې سر ډیشبورډ چې دلته په زړلې د خپل ته په زړلې لون دی دا سر لون دی دا بس صحیح دا دا اوس ډیشبورډ دا کنه د چې موږ میګنیټ چې سر دا دا نو سر سر ډیشبورډ سر دا هم ټین و سر لون دی لون دی تر بیک لوډ نه پیا غا شو کرا سر دا هیلیم ته دا به بند کو هیلیم ته سر کلک کته لون دے دا دا شای نن بدل کړای دا هیلیم ته نو کنا هیلیم ته نا سر دغه لون دے دا سر پوسیل سر ستار ڈیش بورڈ ستا سر دا غنه چرت اور کړی دا دا سه په پور سو آواز در جی اے سر ادھر کرسی اچھا بعد نہ چلا کہ سر زوم ختم سا بیا آواز در جی اے میں نے وائس ون ریکارڈ دا با اینڈ کو بھی بیا دا اس کو دا مینیمائز کو میکسیمائز یا مینیمائز نہ کیڑی دا با اینڈ کاوے وای چھ